ستاسو بچو څه نوم دی؟ ستاسو عبدالله نوم دی بچو. او تاسو نن موږ سره معاینه وشوه او تاسو وایئ چې ماته شوګر شوی دی په اته میاشتې وشولې او چکر درې څلور دي ګاښونه نشته غوسه درځي. ته په سعودي کې ته په ټول عمر کې چېرته دا تودو غرمو ته یې دا پوستکی ښکاره کړی چېرته ډاکټر ته ته ویلي دي؟ خو بیا تاسو دلته په دې ملګری کې درې څلور ځل کتلی شوی په دې مئی کې او بیا په دې کال کې بیا په مارچ 2019 کې بیا کتلی شوی بیا تاسو بیا کتلی شوی په اوومه میاشت کې د دې کالو بیا تاسو بل چې بیا کتلی شوي وی یعنې درې ځل تاسو کتلی شوي څلور ما سره چې کوم ریکارډ دی نو د مارچ نه شروع شوی دی بیا پکې مئی ده بیا پکې یعنې په یو میاشت کې څلور ځل دی کتلی یو څوک ډاکټر دی. بیا تاسو د دې دوایانو سره ښه شوي وی؟ نه دا دردونه دي ښه شوي؟ چا په شودو کې ستړي نه دي درکړي؟ ته د دې دینه اوس د میدان ته پیاده شې؟ سیګرټ خو دې پخوانی نه څکلي؟ صبر ټول عمر کې اوسه پورې یو لاکھ روپۍ لګېدلې مزدوري قضا کېدل کرایاګانې دور کوټي والې نه ګوره په مریض پسې د کور چې څوک دلته ډوډۍ وخوړه مثابېږي یا ساتل هلو زه تازه کوم چې بس کې دا وګوره دې ماشوم ته دا عبدالله نومې دی ایش پادورای دغه ده ویټامنډي ان ریکارډیبل الله اکبر شوګر دا چا دومره سوچ نه کوه چې زینک چې کوم شي نه شوګر کوي که تورې شوګر دارو ورکوي نو شوګر به کنټرول شي نه نو شوګر خو د غرمو څخه ختمېږي انشاءالله دا کیسه به تاسو موږ وښیو ځکه چې شوګر واحد بیماري چې غرمو څخه ختمېږي تاسو زموږ ټول عمر کې یعنې په خپل صحت مانی یو لاکھ یو نیم لاکھ روپۍ لګېدلي نو دغه اوس وښي تاسو نن د دې ټیسټونو څو روپۍ واخیستې درې زره روپۍ ټیک شو نو زه ته وایم چې دا خلک لږ راپور په غریب سعودي کې مزدوري کړې ده مزدوري کړې ده خپې خپې دې هم دړ کوي که نه او ګاښونه هم دنه چا وکړي او ته یې جړې پورې نه شم تللی سرګر خو دې چېرته نه دي څکلي کینسر خو ته چېرته نه دی شوی نو تاسو ته زه ځکه وایم چې تاسو دا کلینډران دغه چل کوئ په دې لارو کې خلک لوټ کوئ بیا پې جیل اخلئ بیا کورونه ته ځئ بیا مور او پلار چاته پته نه چې بچی ممین څومره خلک تباه کړي دا خلکو خیال وساتئ دا خو ستاسو ډېر خلک دي ټیک شو دا